عشق می زندگی د غربت غیږ کې شهانه کړله. عشق می زندگی د غربت غیږ کې شهانه کړله. او ستا د کور درشل می د نظر چې استانه کړله. بې د غمه ژوند ګڼمه اوس د ناپوهۍ سبب. بې د غمه ژوند ګڼمه اوس د ناپوهۍ سبب. وخت می په هجران کې مینه داسې پرځانه کړله. مهرباني بې د غمه ژوند ګڼمه اوس د ناپوهۍ سبب. وخت می په هجران کې مینه داسې فرزانه کړله. او شومه چې بېنیاز یې له بېنیازه یارانې ځنې. شومه چې بېنیاز یې له بېنیازه یارانې ځنې. او ګوره څه په نیاز یې د مینې ګوره څه په نیاز د مینې رنګ یې یارانه کړله. او هغه شعر یې هغه ذکر صاحب وله ستا ذکر صاحب وله ستا د مخ بلا واخلي که ځان قربان په شمع کړي. ستا د مخ بلا واخلي که ځان قربان په شمع کړي. او څه په کشمکش کې دې راګیره پروانه کړله. یو خوا خودکشي ده بل خوا مینه شمې څه وکړي. یو خوا خودکشي ده بل خوا مینه شمې څه وکړي. او څه په کشمکش کې دې راګیره پروانه کړله. ډېره مهرباني چې یو خوا خودکشي ده بل خوا مینه شمې څه وکړي. او څه په کشمکش کې دې راګیره پروانه کړله. لیمو کې یې نن اوښکې مکرجنې راته ښکاري. لیمو کې یې نن اوښکې مکرجنې راته ښکاري. او د سترګو بهانې یې دروغجنې راته ښکاري. مهرباني چې لیمو کې یې نن اوښکې مکرجنې راته ښکاري. او د سترګو بهانې یې دروغجنې راته ښکاري. او شعر د عجز صاحب چې نظر به مې څه ګډ شي ستا د مخ د حسن باغ ته. نظر به مې څه ګډ شي ستا د مخ د حسن باغ ته. او ستا زلفې په لار د ویړې غنې راته ښکاري. نظر به مې څه ګډ شي ستا د مخ د حسن باغ ته. نظر به مې څه ګډ شي ستا د مخ د حسن باغ ته. او ستا زلفې په لار د ویړې غنې راته ښکاري. او زیرک صاحب شعر دی چې په خپلو کړو خپېمان شوې که نه څه بله څه کیسه ده. په خپلو کړو خپېمان شوې که نه بله څه کیسه ده. دا نن دې چال کوچ لیمې نمجنې راته ښکاري. دا وپرېدوله لهجه ده که په خپلو کړو خپېمان شوې که نه بله څه کیسه ده. دا نن دې چال کوچ لیمې نمجنې راته ښکاري. او چې شونډې دې انکار کړي د اقرار په وخت صنمه. چې شونډې دې انکار کړي د اقرار په وخت صنمه. او بیا ولې دې په سترګو کې بلنې راته ښکاري. او شعر دی چې اعتبار چې د حالاتو تقاضیو ته هېڅ نشته. اعتبار چې د حالاتو تقاضیو ته هېڅ نشته. وعدې د بیا راتلو خو به شکمنې راته ښکاري. مهرباني اعتبار چې د حالاتو تقاضو ته هېڅ نشته. او وعدې د بیا راتلو خو به شکمنې راته ښکاري. او شعر دی چې شاید چې په ټکور مې د زړګي زخمونه درد کا. شاید چې په ټکور مې د زړګي زخمونه درد کا. او مسکا کې چې د ښکلیو هم زورنې راته ښکاري. مهرباني او شعر دی چې کیدای شي ورکتو کې رانه شوې ګستاخي وي. کیدای شي ورکتو کې رانه شوې ګستاخي وي. او چې سترګې پښتنې یې ګیلمنې راته ښکاري. غمګین صاحب لره ډارې وي هغه فرمایش و یاریږم په خپلوان مې سری خود پکې روان دی. یاریږم په خپلوان مې سری خود پکې روان دی. او څه لارې د منزل یې کړکچنې راته ښکاري. ډېره مهرباني.